بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما صدق الله مولانا العظيم د شرق رادیو تلویزیون او د نرګس رادیو د حقیقت د وړانګې د قران پاک د دې ترجمې او تفسیر قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو د نن ورځ د ترجمه او تفسیر د قران کریم د 28مې سپارې د سورۃ احزاب د 28م آیت نه بعد وخت تر پایه پورې څومره چې ممکنه وا در سره په خبرې کوو. په دې مبارک آیتونو کې الله جل جلاله تاکید کوي په اتباع رسول باندې منګ او تاسو ټول مؤمنان لره د جناب رسول الله علیه السلام په سنت او داغه په طریقه باندې منګ او تاسو ته الله پاک تاکیدی امر کوي هغه چا لره چې داغه په الله او په ورځ د قیامت باندې ایمان وي هغه به د ژوند په ټولو ډګرونو کې که عبادات دي که معاملات دي که اخلاق او آداب دی او که کورنۍ ژوند ده او که د باندنۍ ژوند ده او که د سفر حالت ده او که د حضر حالت ده خلاصه دا چې په هر څه کې په دې آیت مبارک کې موږ او تاسو ته د رسول الله علیه السلام د اتباع پوره پیروي او د اخلاص حکم کوي. بیا د هغې نه بعد د احزاب د غزا ځینې حالات دا ذکر کوي او په دې کې بیا د هغه مخلصو بندګانو چا چې اتباع رسول باندې په تمامه معنا عمل کړی و د هغوی یوه نبزه حالات ذکر کوي چې هغه ښکاره شو په وخت د جهاد کې د کفارو سره کومه وعده چې دوی د الله سره په جنگ باندې کړی وه چې کفارو سره به جنګ کوي هغې پوره کړه داسې په ځان لازمي کړي وو لکه نظر او ځینې بیا منتظرین وو چې کله دوی ته وخت د شهادت راسي په ځان باندې د الله په لاره کې شهادت نظر کړی وو او بیا د منافقینو حالات ذکر کوي الله پاک او هغوی باندې بیا د سختو بدو ورځو د راتلل د ترهیب او تخویف دنیوي بیان کوي هغې نه بعد د اخروي تخویف بیان کوي بیا د الله تعالی د څه صفاتو ذکر کوي او بیا وروسته بیا د کفارو د بد حالت چې هغوی د خپلو قلاګانو نه راښکته سو او تسلیم سو مؤمنانو ته او هغوی ذلیل او خوار سو د هغوی ځمکې د هغوی مالونه د هغوی جایدادونه د مؤمنانو مسلمانانو ته لاسته ورغلل او بیا د هغې نه بعد کې د جناب رسول الله علیه السلام بیبیانو ته بیا آیت د اختیار آیت الاختیار بیا هغې کې څه مسائل دي چې څه آداب بیانیږي او په دې باندې بیا دا سپاره د 28مه ختمیږي. خلاصه دا ده چې د نننی درس کې موږ او تاسو ټولو مسلمانانو ته په مطابعت د رسول الله علیه السلام باندې امر ده او په دې کې تاکیدات دي چې په تمامه معنا باندې به موږ هر څه چې کوو هغه به د خپل ځان نه نه کوو بلکې د رسول الله علیه السلام په طریقه باندې به موږ او تاسو خپل ټول ژوند که عبادات دي که معاملات دي که بیع او شرا ده که کوژده او واده ده که مړی ژوندی ده که هر څه ده خلاصه ده چې دا هر څه به موږ د رسول الله علیه السلام په طریقه باندې کو او په دې طریقې باندې به موږ او تاسو د الله پاک په مخلصو خالصو بندګانو متبعینو د رسول علیه السلام کې راشو. د مخکې آیتونو سره مناسبت دا ده مخکې تیر درس قرآن کریم سره
هغه دا ده چې هلته هم خلک په دوه ډلې باندې شوي وو، یو ډله د مؤمنانو، بله ډله د کافرانو. کافران بیا خپل کور کې په دوه ډلو باندې شوي وو، یوه ډله ښکاره کافر وو، بله ډله پټ کافر وو، په ظاهره کې د ایمان دعوه کوله. هلته هغوی ته عذاب بیان شوی وو، او دلته په اتباع رسول کې مؤمنانو د پاره بشارت دنیوي او اخروي ده. لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه، خاما خا یقینا شتا د ستاسو د پاره په رسول الله علیه السلام کې نقشه د ژوند ډیره ښایسته. لمن کان یرجو الله، دا د هغه چا د پاره چې هغه امید لري د الله جل جلاله سره د ملاقات، والیوم الاخره، او د مرګ نه پس د راژوندي کیدلو نه، ورځ د قیامت باندې. وذکر الله کثیرا، او دې کې ښایسته طریقه د رسول الله علیه السلام په ژوند کې هغه دا ده چې دې کسانو د ایمان سره د الله ذکر هم ډیر کړی وي. نو دغه کسان چې هم په الله او په ورځې د آخرت ایمان ده، او هم ذاکرین دي، د الله پاک ذکر کوي، کله په مانځه سره ذکر کوي، کله په تلاوت د قرآن کریم سره ذکر کوي، او کله اذکار او اوراد په ګوتو سره، په اسماء الله سره، په غیر کلماتو د ذکر سره، کوم چې په رسول الله علیه السلام نرا منقلی او معصوری دعاګانې او اذکار دي هغه کوي. دې خلکو د پاره ښایسته طریقه ده د رسول الله علیه السلام په هغه ژوند کې، د رسول الله علیه السلام ژوند مثالی ژوند و د امت دپاره. او پیغمبران الله پاک د علم او د عمل د دواړو دپاره رالیږلي وي، چې عمل د پیغمبرانو مثالی وي د خپل امت دپاره، چې امت مسلمانان د خپل پیغمبر په نقش قدم باندې قدم کیږي. دلته څه تاکیدات هم په دې کې موجود دي، لکه په لقد کې، لقد کې دا لام دا لپاره د تاکید ده، او قد چې کوم ده دا هم لپاره د ماضی قریب او د تحقیق ده، دا هم تاکید ده. او بیا کانه ده، دا کانه چې کوم ده دا د دوام او د استمرار لپاره ده. نو خامخا یقینا چې شته ده، لکم ستاسو د پاره، په لکم کې دا لام لپاره د فیدې ده، چې د رسول الله علیه السلام په مبارکو سنتو او د هغې په طریقه په ژوند کولو کې تاسو ته فایده ده. بیا دلته دا فی ده چې په رسول باندې داخل سوی ده، فی امر رسول الله یې ونه ویلې، یا فی دین رسول الله یې ونه ویلې، یا فی نهی رسول الله یې ونه ویلې، بلکې فی راسن په رسول باندې داخل کړی. مفسرین کرام او د معانی او د بلاغت علما فرمایي چې په دې کې اشاره ده د رسول الله علیه السلام ذات او صفاتو ته، چې تاسو د نبی علیه السلام ذات او صفاتو ته وګورئ، د ده په ذات او په صفاتو کې ستاسو د پاره د ژوند تیرولو ډیره زیاته ښایسته طریقه او تعلیم ده ستاسو د پاره. دا یوه بهترینه نقشه ده د پیغمبر علیه السلام د حرکات، دا سکنات، ناسته، ملاسته، ولاړه، خبرې، خوراک، سکاک، مونځ، ذکر، عبادت، تهجد، دعاګانې، تواضع، خاکساري، او په خبرو کې د هر چا سره په هغه انداز باندې چلیدل، او دارنګه په معاملاتو کې، په د کفارو سره معاملاتو کې، د مسلمانانو سره، د سفر حالات، د حضر حالات وغیره، په دې ټولو کې تاسو د پاره چې د ښایسته نقشه ده. بیا دا رسول الله کې دا اضافت د رسول الله ته کړی ده، چې په دې کې عظمت رسول ته اشاره ده، د پیغمبر علیه السلام لویی ته، چې دی د لوی شان رسول ده، ځکه چې دا اضافت د رسول دلته الله ته اضافت تشریفی ده، او یا اضافت تعظیمی ده. پیغمبر علیه السلام ډیر یو شریف شخصیت و د نړۍ په سطحه باندې، نو د هغې په ژوند کې تاسو ته یو ښایسته طریقه ده. او یا یو عظیم او ستر شخصیت و، که دا اضافت لپاره د تعظیم سي، نو بیا به په دې صورت کې د رسول الله علیه السلام په شان عظیم او ستر شخصیت د نړۍ په سطحه باندې
وړاند د اند آدم علی السلام تر زمانی پورې نو تیر شوی او نه بل دین ورسته تر ورځې د قیامت پورې بل دومره ستر او عظیم شخصیت پیدا شي. په دې کې تاسو ته اسوتن حسنتن په تاسو د پاره نمونه ده. اسوه په معنا د مثال یا په مثال په معنا د نمونې چې دا اسوه مثال یا نمونه ده، خو دا نمونه مطلق نه ده بلکې حسنتن دسې نمونه ده چې هغه ښایسته نمونه ده، یعنې د پیغمبر علیه السلام په سنتو او په طریقه باندې چې سړی عمل کوي د هغه په عمل کې ښایست پیدا کیږي، ښکلا پیدا کیږي په عمل کې، ځلا پیدا کیږي په قول او فعل کې، او محبوبیت او مقبولیت پیدا کیږي د هغه چا په قول او فعل او عمل کې او په رنګ کې او په حرکاتو سکناتو کې. څوک چې د رسول الله علیه السلام په طریقه باندې عمل کوي، هم په عباداتو کې، هم په معاملاتو کې، هم په حقوق الله کې، هم په حقوق العبادو کې، هم په اخلاقو کې، هم په کورنی ژوند کې، هم په اجتماعي ژوند کې. لمن کان یرجو الله والیوم الاخر، دا بدل ده د مخکې نه، دا د لقد کان لکم نه، دا بدل ده د لکم نه. دا هغه چا د پاره چې هغې ایمان وي په الله باندې، ایمان چې څوک په الله نه لري او په ورځې د قیامت باندې ایمان نه لري، نو هغې د پاره د رسول الله علیه السلام په ژوند کې که هر څومره ښایسته طریقې دي، خو د هغه لپاره ځکه نه دي چې هغه ایمان نه ده راوړی. او پیغمبر علیه السلام خو طریقه خو په هغه چا باندې لازم ده کوم کسان چې مؤمنان دي ایمان یې راوړی، او چې کوم کسان مؤمنان نه دي کافر وي، نو کافر د پاره د پیغمبر علیه السلام په دې سنتو باندې عمل کول هیڅ فایده تر هغې پورې نه کوي تر کومه پورې چې دوی توبهګار له کفر نه نسي، ایمان باندې مشرف نسي. هغې نه بعد کې بیا هغوی د پاره هم د رسول الله علیه السلام په ژوند کې ښایسته طریقه ده. وذکر الله کثیرا، او د هغه چا د پاره د پیغمبر علیه السلام په دغه ژوند کې ښایسته طریقه ده کوم کسانو چې د ایمان نه پس د الله ذکر کړی وي، او دا ذکر چې کوم ده ډیر ذکر یې کړی. د ډیر ذکر نه مراد یا کمن ده او یا کیفن ده او یا دواړه ده، چې ذکر هم ډیر کوي هم ښایسته ذکر کوي. او دا ذکر چې کوم ده دا ټول دین ورنه مراد ده. ذکر دا لفظ چې کوم ده دا ډیر زیات وسیع لفظ ده، په دې کې ډیرې معناګانې په ضمن د دې کې پرتې دي. لکه ذکر مانځه ته مو وایي اقم الصلاة لذکری، او ذکر د قرآن کریم هم نوم ده، نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون کې د ذکر نه مراد قرآن ده، او د ذکر نه مراد د الله پاک دا ټول دین ده، دا ټول عبادات دا په ذکر کې شامل دي. نو چې هم ایمان وي په الله او په ورځې د آخرت، او هم ډیر ډیر زیات ذکر کړي چې پکې انقطاع او انفصال نه وي راغلی، بلکې مسلسل په تسلسل سره منځونه، روجې، زکات، حج، جهاد، نور کارونه د خیر، تلاوت د قرآن کریم، ذکر او اذکار، درود شریف و غیره، ځکه چې نبی علیه السلام به مسلسل ذکر کاو، ذکر قلبی هم او ذکر لسانی هم. نو د هغه چا د پاره په رسول الله علیه السلام او د هغې په ژوند کې او د دې په دې فن کې ښایسته نمونه او مثال د ژوند تیرولو ده څوک چې له ایمان نه پس د الله ذاکر هم وي. ولما را المؤمنون الاحزاب، اوس د مؤمنانو حالت په حالت د جنگ کې چې کوم ده هغه ذکر کوي. جنگی حالت کې د مؤمن او د کافر او د منافق ترمنځ ډیر زیات فرق وي. مؤمنان د کفارو په لیدلو سره په میدان د جنگ کې د هغوی ایمان زیاتیږي، جذبه او احساس زیاتیږي، او باور قوی کیږي، او زړی نورم قوی کیږي، شجاع او بادر کیږي. او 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 کافر او منافق بزدلی هغه چې کوم ده د میدان د جنگ کې په لیدلو د مسلمانانو سره
اغي چې د جرأت له لاسه ورکوي مرعوبه کیږي بزدله کیږي لړزیږي رنګ وهي او بالاخره د تیښتې لاره خپله کی. نو په دې آیت مبارک کې اوس دویشتم آیت کې اوس د مومنانو ذکر کوي په هغه موقع کومه موقع چې د احزاب غزا وه او دوی له دښمن سره مخ سو. نو ولما رأى المؤمنون الأحزاب هر کله چې ولیدلو مومنانو نہ مراد آغد احزاب پا جنگ کی دا صحابہ کرام اور نہ مراد دی الاحزاب ویلی دلو احزاب احزاب جمع دا حزب دا او دا دی صورت پا خلاصہ او پا وجہ دا تسمیہ کی تاسو تطیق شوئے ہو او حزب چی دا ڈلی توائی دلتا ورن مراد ڈلی دا کفارو دی چکل مومنانو ویلی دلو ولما رأى المؤمنون ار کله چې ولیدلو مؤمنانو د احزاب د غزا په ورځ باندې الاحزاب هغه ډلې د کفارو قومونه د کفارو قالون دوی مؤمنانو وویل یا یې په خولې وویل او یا یې په زړه کې وویل هذا ما وعدنا الله ورسوله دا خو لکه چې هغه ده کومه چې وعده یې کړې وه له موږ سره الله تعالی او د هغه رسول دا خو هغه وخت دا له دې نه وړاندې الله پاک د نبی علیه السلام په ذریعه باندې له مؤمنانو سره دا وعده کړې وه چې تاسو ته به دا کفار او دا خلق ټول په یو اتفاق کیږي خو الله پاک به دوی وهي او تاسو شجاعت او بادري وښیي او دوی به الله پاک ذلیل کوي میدان به پرېږدي درته. نو څوک چې مؤمنانو دی مؤمنانو چې کله کفار ولیدل په ورځ د احزاب په میدان د جنگ کې قالو نو دوی یا په زړه کې وویل او یا یې په خولې وویل روایات مختلف دي پکې هذا ما وعدنا الله ورسوله دا هغه ده چې وعده کړی له موږ سره الله او د هغې رسول وصدق الله ورسوله او بیا مؤمنانو دا هم وویل یا په زړه کې یا په خولې چې رښتیا ویلی دی الله پاک او رسول دا غی دا الله وعده رښتیا ده او د رسول الله علیه السلام وعده هم رښتیا ده وما زادهم الا ایمانا وتسلیما او زیات نکړلو دا د کفارو د ډلو او ټپلو لښکرو دا غوی زور او زر دا غوی او غشان او شوکت دا غوی او وسلو دا غوی لیدلو سره زیات نکړلو دی مؤمنانو لره الا ایمان و تسلیما مگر د دوی ایمان نور هم چې دا په جوش باندې راغی د دوی ایمان نورم قوی سو و تسلیما او د دوی تسلیم الله تعالی ته د دوی مؤمنانو په تمام معنا په ظاهر او په باطن باندې د دوی په تسلیم یعنی په اسلام کې زیادت وسو. دلته ایمان او تسلیما دواړه ذکر کړي په دې کې اشاره باطن او ظاهر ته ده چې په باطن کې په زړه کې ایمان قوی سو او په ظاهر کې چې دا اسلام یعنی ظاهری بدن چې دا دا په قوت کې زیات سو متوجی سو دوی په تمام معنا باندې او د دین امام بخاری و غیره محدثین معلومی چې ایمان تزید او تنقص لري او دغه سی آیتونه لکه امام بخاری رحمه الله چې په خپل کتاب کتاب الایمان کې اته آیتونه په تزیید د ایمان کې ذکر کړی دی یو پکې امدقه ده او مازادهم الا ایمانا و تسلیما نو ایمان د دې زیات سو او اسلام د دې هم زیات سو په تمام معنا دوی الله ته تسلیم شو او په هغې باندې بروسه او توکل وکړه او د کفارو ته په میدان کې ثابت قدمی اور وښودله. من المؤمنین رجال بعض د مؤمنانو نه آغا سی سری دی اللہ رجال ورطویلی او مومنان یقیناً چی رجال دی زکر چی رجولیت کامل چی کم دا آغا پا ایمان کی دا او مومن چی کمی رکتیانی نو آغا با رجل کامل وی پورا سڑی چی ورطوائیو منگو تاسو پا پختو کی وائیو چی پلانی سڑی پورا سڑی دا دا پورا سڑی نا مراد ایماندار سڑی دا صادق سڑی دا پا وعدہ بانی وفا کون کے سڑی دا او د لوز او د قول خاوند او د شجاعت او بادری خاوند او سخی ده او اخلاقی ده
نو دغه صفات چې پچا کی وی نو زمون پختانه وای پلانې پورا سړې دا پتول پورا دا نو دیت الله پاک رجال وی من المؤمنین رجالن بعض المؤمنانو نا اغه سړیو صدقوا ما عهد الله چې دوی رښتینی کړل اغه چې وعده کړی و دوی د الله تعالی سره علیهم علیه پاغه وعده باندې اغه وعده رښتیا کړل وعده د دې مؤمنانو د الله تعالی سره داوا چې دوی په الله تعالی باندې پوره توکل سره د دشمنانو په مقابل کې پوره مقاومت کوي او jihad بکوي فمنهم من قدوا نحبه پس باز خلذین اغه چې هغه پوره خپل نحب نحبه کې دا نحب دا چې دا وای نظر تا نو د دې آیتونو په ځای کې مفسرین کرامو لیکلي چې بعض صحابه کرامو په خپل ځان باندې دا الله تعالی په لار کې شهادت نظر کړی و چې دوی به دا الله تعالی په لار کې خامخا ځان شهیدوي نو ځینې خو په دوی کې آو فمنهم که من تبعی زیده او هم کې ضمیر دا رجال و مؤمنان و رجال و تراجی دا نو بازی لدی رجال و مؤمنان و نمن آغا چو قدوا چی پوری که یعنی وفای وکڑلا نحبهو پا خپل نظر باندی چی دا اللہ پلار کے پزان باندی ایخه و چی دی با دا اللہ پلار کے زان شهید کئی و من هم من ینتظر او بازی خلا پا دی مؤمنان و کاملان و کی صحابه کرام و کی آغا دی چاغوی لا په انتظار کې دي د هغې ورځې چې کومه ورځ باندې به دوی د الله تعالی په لاره کې داسې وجنګېږي تر هغې پورې چې دوی د شهادت عالي مقام ته ورسیږي او جام د شهادت نوش کی او ویس کی او الله پاک سره خپله هغه وعده پوره کړي کومه چې دوی کړې وه چې دوی به ځان د الله تعالی په دین باندې شهیدان کوي و ما بدلو تبدیلا او بدل نه کړلو دغه صحابه کرامو دی دین لرا یا خپل وعده لرا چې د الله او د هغې د رسول سره کړې وه هېڅ شی تبدیلا په بدلولو سره ځینې مفسرینو د دې آیت په ذیل کې لیکلي دي چې دا آخر د آیت چې کوم ده د سر د آیت سره مناسبت چې هغه کوي په مناسبت سره دا معلومیږي چې دې صحابه کرامو کم نظر پزان باندې خیو چې دا الله په لار کې بزان شهیدی ترغه بجنګی کی تو شهیدان سی نو پاغي کی څه تغیر تبدیل پاغه نظر کې ونه ک او ځین مفسرین کرام دام پی ور زیاته کړی دا چې دا الله تعالی په دې دین کې دوی کم نوې شی پیدا نک چې د سنت په عوض باندې یو بل خبره پیدا کړي او هغه ته هغه په دې دین کې بدل کړي نو دې تم تبدیل وایي لیجزی اللہ الصادقین بصدقهم اللہ پاک چې دغه د کفارو او د مسلمانانو ترمنځ په احزاب کې او په نورو نورو غزواتو کې دغه حالات رامنځته کړل څه د پاره جواب لیجزی اللہ الصادقین بصدقهم چې بدل ورکړي اللہ پاک صادقه او رښتینه مسلمانانو لره په دغه سي امتحاني حالاتو کې چې دوی په طول پوره وخات او خپل نظر عمل وک چې دوی ته جزا ورکی بدل ورکی بصدقهم په هغه بدل د صداقت د دوی کې چې هغه جنت ده دنیا او آخرت دواړه ده و یعذب المنافقین بل دا الله مطلب په دې کې دام و چې عذاب ورکی الله جل جلاله منافقانو ته ان شاء کچیر خوخه وا او دا کافران منافقان هم داسې په خپل دغه کفر او نفاق باندې پاتې شو او یتوب علیهم او یا خو به الله پاک په دې منافقانو باندې هم توبه قبوله کړي د منافق په حق کې توبه چې کوم ده هغه اخلاص ده چې د مخلص بنده د الله تعالی جوړ شي څنګه چې په خولې کومه خبره صحیح کوي چې زړه یې هم له دې خولې سره موافق وي ځکه چې د مخالف سړي د زړه او د خولې تر منځه موافقت نه وي بلکې جدایی نفاق وایي جدایی ته نو منافق ته دې وجنه منافق وایي چې د ده د زړه او د خولې لاره یوه نه ده بلکه په زړه یو څه او په خوله بل څه دې ته وایي په خوله خواږه او په زړه کاږه
دا د منافقانو صفت وي چې په زړه کې دوی کافر وي او د نورو کافرانو هغه وي دا جاسوسان وي او په ظاهره کې ځان مسلمان معرفي کوي او د اسلام خبرې کوي خبرې ښې کوي په ظاهره کې نو او یتوب علیهم او یا الله پاک په دې منافقانو باندې توبه قبوله کړي دسې توبه چې د زړه له صدق نه دوی د کفر او د نفاق نه توبه وکړي او څنګه چې په خولې باندې اسلام قبول کړی چې دا اسلام د ده زړه ته هم ور ولویږي ان الله کان غفور الرحیم بیل شکه چې الله جل جلاله دا بخونکی او د رحم خاوند په دې مینځ کې که د چا نه کوم داسې کمی سوی وي چې باید نه یې وکړی نو الله پاک به دا ورته وبخښي غفور ده او د مغفرت نه بعد به الله پاک بیا په ده باندې مزید رحم وکړي غفور د رحیم نه مخکې که په دې کې اشاره دې ته ده چې کومه پورې الله پاک چاته د چا ګناهونه بخلي نه یي مغفرت یې ورته نه یي کړی نو دا سړی لایق د مغفرت دا سړی لایق د رحمت نه ده نو رحیم وروسته که غفور مخکې که دې کې اشاره دې ته ده چې څوک د الله نه مغفرت وغواړي او الله هغې ته مغفرت وکړي نو دا اوس د دې لایق ده چې الله پاک ده ته مزید انعام کې بیا خپل رحمت ورکړي او رحمت د جنت دویم نوم ده الله چې څوک ونه بخښي نو جنت به په سترګو باندې ونه ویني ورد الله الذین کفروا بغیظهم او بیرته واپس کړه الله تعالی هغه کسان چې کافران وو د احزاب په غزا کې د کفارو د طرفه چې کومې ډلې او ټپلې راغلي وي هغوی لاړل الله واپس کړل بغیظهم سره د خپل ډک زړه او غصې په تیښته باندې وتښتېد لم ینالو خیرا او نه رسېدل دغه کافران د احزاب په غزا کې هیڅ خیر ته ونه رسېده هیڅ فایده دوی ونه کړله بې له تاوان نه بې له خسران نه بې له شرمندګۍ نه چې په میدان د جنګ کې دوی پاتې راغله وکف الله المؤمنین القتال او بس د کافی ده الله تعالی مؤمنانو لره په دې کې چې دوی جنګ کوي د جنګ په میدان کې الله مجاهدینو او مؤمنانو لره کافی ده وکف الله المؤمنین یویل وکف الله المؤمنین القتال یویل تقاضا خدا و چې وکف الله المجاهدین القتال ویلی وی چې کافی ده الله پاک مجاهدینو لره په جنگ کې په مقابل د کفارو کې مجاهدین ورته ونه ویل مؤمنین یویل په دې کې مفسرین کرام فرمایي چې د مجاهد د پاره لټولو نه اولینه شرط چې کوم دغه ایمان ده چې مجاهد مؤمن نوی کامل مؤمن نو پاغه باندې اطلاق د مجاهد نکیږي نو په دې کې اشاره دی ته ده چې مجاهد به خامخا مؤمن وی نو وکف الله المؤمنین ویلی د کف الله المجاهدین په جای باندې نو کافی ده الله پاک مؤمنانو لره هغه مؤمنان چې هغوی جهاد کوي القتال ده الله کافی ده دی مومنان اللہ رب جنگ کے پا مقابل دو کفارو کی وکان اللہ قویا عزیزا او دا اللہ ذکر ورتا کافی دا چا اللہ دا قوی او دا پورا زور خاون دا اللہ چی چا سروی نبیا چی دا داغ قوت چی کم دا دا پا ارچا باندی بیا بالا دست دی او هیچ قوت دا چا پا مقابل کی مقاومت نسی کولی څوک چې چا سره چې الله جل جلاله وي نو الله چې چا ته کافی سو نو هغه به خامخا بریا په هر ډګر او هر میدان کې وړي نو وکف الله وکان الله قویا عزیزا الله پاک د ډیر لوی قوت او د ډیر لوی زور خاوند ده دې کې قدرت د الله تعالی بیانېږي او دې کې تسل د مؤمنانو مجاهدینو لره او حوصیل افزایي ده چې الله پاک له تاسو سره ده دا درته کافی ده او الله قوي او عزیز ده وانزل الذین ظاهروهم او راکوز کړلو هغه کسانو لره چې هغوی امداد کړی وو د دې کافرانو من اهل الکتابې چې دا کافران چې امداد کړی وو د دې کافرانو
اهل کتاب یهودانو داوی مرګرتیا کړي و د مکی د مشرکانو من سیاسی هم لقلاغان لولو لولو برجونونا الله پاک دی را کس کرد و قذف فی قلوبهم الرعب او وروی اچولا وروی غرزولا پس زلونو دا دی کفارو دا مشرکینو کی روب یعنی ویرا دا مجاهدین حیبت دا الله اکبر دا ناری حیبت پزلک وروا چاو او ویرا پزلک وروا چولا فریقا تقتلونا و تأثرون فریقنا یو ډل خو هغه وه چې ستاسو په لاسونو باندې قتله شوه او تاسو هغوی قتل کړل په میدان د جنګ کې و تأثرون فریقا او یو ډله بیا تاسو بندیان راوستل له ځان سره څم قتل کړ جنګي خلق مقابل د تاسو کفار او څم چې ده له ځان سره تړلي په پړو او په رسیګانو کې راوست بندیانم کړ و اورثکم ارزهما دا د هغه سر نه چې کوم آیت د پنځه اویایم آیت نه پنځه ویشتم آیت نه همداسې را روان ده دا ټول بشارت دي مؤمنانو لره اوس دغه بشارت بیانوي و اورثکم ارزهما او په میراث درکړله الله تعالی تاسو لره ای مؤمنانو ای صحابه کرامو اے مجاہدین د اسلام ارزهم اغزمکی او جیدادونا د کفارو او د مشرکانو اغه استاسو په ولقه کې درکړه لدین ادم معلومه سو چې د کفر او د اسلام کومه جګړه وی په دا جګړه کې د کفارو مال دا د مسلمانانو وی و دیارهم او په میراث درکړه الله پاک تاسو لره اے مؤمنانو کورونا او قلاګانی دیار جمع د دار ده د کافرانو تاسو لره و اموالهم او د کافرانو هغه مالونه سامانونه هغه منقوله سامانونه چې یو ځای نه بل ځای ته وړل کیږي مالونه مواشي سورلۍ دایم تاسو ته درکړي و ارزن او داسې ځمکم الله پاک تاسو ته درکړه ای صحابه کرامو مجاهدینو لم تطعوها چې هغه تاسو نه و پیمال کړي یعنی هغې ته لا نه وی رسیدلي دوی دومره په تیښته کې بریالي سو لاړ وتښتېدله مخالفین چې دوی هغه علاقې هم تاسو ته پرېښودې کومې علاقې چې تاسو هغې ته نه وی رسیدلي هغه هم در پاتې سوې دا الله پاک درکړې تاسو لره وکان الله علی کل شیء قدیرا او دا الله جل جلاله په ټولو شیانو باندې خاوند قدرت کامله په دې کې اشاره دې ته ده چې تاسو دا کوم کارونه وکړئ صحابه کرامو که فتوحاتو او که د ځمکې جایدادونه د هغوی تاسو په لاس درغله دا ټول د الله په قدرت درغله او په لاس کې تاسو ته ولوید تاسو د دې مالکان شئ په دې کې قدرت الهي و د الله د قوت د طاقت او د نصرت نه که چیرې بغیر وی نو تاسو به هیڅ هم نه وکړي په دې کې مجاهدینو صحابه کرامو ته متوجه کول دي د دې خبرې چې تاسو د الله د نصرت او د الله د قدرت شکریا ادا کوئ چې تاسو مغلوب وئ تاسو غریب وئ تاسو په عادت کې کم وئ او په یو لوی قوت باندې تاسو ور بریالي کړي کامیاب کړي د هغې ملکونه او جایدادونه تاسو ته په میراث باندې درکړه نو دا د الله قدرت تاسو ومنئ قدرمنو په دغه ځای باندې دا رکوم پوره شوه او زمونږ د دې ترجمې او تفسیر وخت هم د پای شیبو ته ورسېده اوس موږ له تاسو نه رخصت غواړو او په بل درس قرآن کریم کې به انشاءالله بیا د دې رکو د یو بل موضوع به بیا په بله رکو کې درته شروع شي او بیا به په هغې باندې داسې پاره ختمه هم شي حافظکم الله والسلام علیکم ورحمة الله